تاسو دا خبره کوم چې دا ما پرون پاغه دای پاغه احتجاج ته چې ما زه تللی وم نو هلته ما دا خبره کړې وه چې دا روزګار چې دی که نه حکومت پالیسي ده چې دا ختم چې کله دا موجوده صوبایي حکومت پر سر اقتدار راغلی او تاسو ته به یاد دي چې په صوبه کې درې قسمه طبقې وي، یو های کلاس خلک وو، یو مډل وو، یو لو کلاس. تاسو ذهنونه صحیح نو دا به تاسو په ذهن کې راشي. بیا موجوده حکومت داسې پالیسۍ جوړې کړې لکه اول نه اول کرش والا دباو کړی، تباہ کر دیا ہے، چپس والا تباہ کر دیا ہے، نوف میڈیسن والا تباہ کر دیا ہے. حتیٰ چھے ہر طبقے جو کمزور طبقہ مثال ہے استاد دباؤ کو جب دنیا کے رتوڑنا معتبر کو حیثیت والا طبقہ ہے اگر سرے دونوں کو اسپائی سرے دونوں کو اور تمام کاروبار نے ختمون ختمون وہ دا سے رالا چھے دو طبقے پاتے شوئے اگر میڈل کلاس ختم شو لو تا رالا اور ہائی دا ہائی ایسٹ شو نو زما خو دا یو مطلبی پوائنٹ دی تاسو ته چې لکه د دې حکومت دا پالیسي ده چې زه خلک دا غربت د لکیرې نه لاندې کوم چې بس هغه څوک تپوس والا پاتې نه شي چې مونږ کومه منمانی کوو زمونږ مرضي کرپشن دپاره هر څه داسې چل دی چې دا نور غوته نه پټېږي چې دا نور راوښیږي او ته سترګې پټې کړي چې یاره نن زه نه وي دا خو هسې بس خبره خورې به کلو کې وي مورته ته یو هسپتال د یو وړوکي نه لوی هسپتال ته ورغه په کتابو کې یو ډیسپرین بوله د چا ته مخ ته واغېسته نو زه به ډېره تبدیلي او دا صحت پروګرام ومنم. د دې بل نیګیټیو جواب به زه درکول نه غواړم، خو هسې اندازه تم تا ته وایم چې دا کارډونه کم تقسیمېدل نو دا کمو خلکو ته ملاو شي چې د درې لکه پورې دا بیا آیا هسپتالونه هو نه لوی لوی چې دا یو پرایویټ خلکو ته ملاوېدل چې دا تاسو نه بدوئ لکه دا بل وخار کې مې هسپتال دی بل هم دی ته خپله سوچ وکړه نو دا پرایویټ خلکو ته چې دا کارونه ملاوېدل نو دا څه لپاره آیا دا داسې نه شو کېدی چې دغه پیسې دوایانې راغلې وې او هسپتال سرکاري هسپتالونو کې پرتې وې او هر سړی تللی د ده وس نه وي او دته دا دوایي هلته ملاوېدل دا ښه خبره نه وجه یې د دې چې لکه یو محسوس طبقې ته دا کارډونه ملاو شول هغه کارډونه یې په دوکاندارانو باندې واپس کړل د دې سبوت ټول دنیا کاواله بل یو چې هغه خپل بچی مر سرګرځ کول دا کې چیرې نو تلار څه معلومات وې چې دا یې راغلی او سکولونه لاس نو غسل دی پرایویټ او ته د پرایویټ ریزلټونه او د دې غلطه ده د دې د سکولونو اماراتونه چې کوي اماراتونه ورځي کې لګیا د ماشومان په ټاټ کې ني فورسې نشته او وو دي ګلاس او جک پکې نشته تو وہ کوٹے را ورزی پر باران کے ماشومان اکثر بار کے نہیں تا کوٹے را یعنی زرا کوٹا را ہوگا دا ہے تبدیلی دے کی پٹولا زندہ کے ہوگا چکم دا وزیر اعلیٰ سے ذاتی آنکھا پر پورا زندہ کے ہوگا.